کويخه بیا به مخ یو بل تراته او صرف خبرې کو خبرې به زه اکشن خطرناکه خبرې کو خبرې کو ها خبرې کو تاسو څه خوخي جی تاسو څه خوخي زما هر څه خو ته ودم تا چرته ور کړی اوس یو بل طبق راته او کې اوس یو بل طبق راته او کې او کنه دا شي رکړنه کړو